بسم الله الرحمن الرحیم. دا اگزامپل نمبر 1.4 را کړی. دغه شانته اسایمنټ 1.4 دی او دغه شانته اگزامپل 1.5 او اسایمنټ نمبر 1.5 دا حل کول دي. نو دا یې را کړی دی چې a typical bacterium has a mass of 2.0 femtogram. Express this measurement in term of kg. دا یو مثالي بکټیریم دی. دا بکټیریا چې کومه دی نو دغه دی دا او بکټیریا جمع او بکټیریم چې کومه دی دا واحد دی. د دې ماس یې را کړی په پینټوګرام کې وایي. دا څه ته واړوئ؟ دا کیلوګرام ته واړوئ. صحیح شوله. موږ به کنورژن فیکټر چې کوم موږ ته معلوم دی په هغه طریقه باندې به کوم چې په پریویس لیکچر کې موږ ډسکس کړی وه. خو اول به موږ فیمټو لکه فیمټو دا موږ ویلو په پریویس لیکچر کې چې فیمټو برابر وي دا پریفکس دی 10 پاور ماینس 15 برابر وي. نو اوس به د دې دغه په ځای باندې ماس به دلته په خپل ځای ولګوئ او 2 په خپل ځای ولګوئ او کراس فیمټو مطلب د 10 پاور ماینس 15 او ګرام دی نو ګرام څه ولګوئ. اوس ماس خو زموږ سره دا راغی او اوس دا کیلوګرام ته اړول دي. نو کنورژن فیکټر به یاد ساتئ ښه چې 1 kg is equal to 1000 ګرام. دا زموږ سره کنورژن فیکټر دی. اوس چې کومه دی دا اړول دي کیلوګرام ته. د هغه فارموله چې کوم موږ کنورژن فیکټر والا کړې وه په پریویس لیکچر کې هلته به ولګوئ ګرام دی. دې لاندې به 1 ولګوئ، ضرب به ولګوئ، تقسیم به ولګوئ. دا ګرام کټ کول غواړي نو پاس به دلته کیلوګرام ولګوئ. اوس ماس موږ له راکړی دی چې کوم د ګرام کې موږ له دې راکړی دا دی 2 فیمټوګرام دی. نو 2 کراس 10 پاور ماینس 15 بشي او ګرام په خپل ځای ولګي. اوس راشئ دلته د ګرام کنورژن فیکټر کې زموږ سره 1000 دی. 1000 به ولګوئ او د کې جي سره زموږ سره دلته سره 1 دی نو 1 به دلته ولګوئ. مخکې به یې وګورئ ښه 2 په خپل ځای ولګوئ کراس 10 پاور ماینس 15 په خپل ځای ولګوئ. اوس دا ګرام او ګرام به کینسل شي. دا 1 دی دا به دې سره ورضرب شي بېرته واپس دا راځي ځکه چې دا خو ملټیپلیکیټو آیډنټیټي ده او کې جي به په خپل ځای ولګوئ او ډیوایډډ بای 1000 دی. اوس بیا خیال وکړئ ښه 2 په خپل ځای ولګوئ کراس 10 پاور ماینس 15 کې جي په خپل ځای ولګوئ او دا د ساینټیفیک نوټیشن ته واړوئ ځکه چې دا پاس الریډي په ساینټیفیک نوټیشن کې دی نو دا به دې ته واړو. دا به شي 1000 موږ 10 پاور 3 لیکو 1 کراس 10 پاور 3. ښه بیا ګورئ ښه 2 په خپل ځای به شي کراس 10 پاور ماینس 15 کې جي په خپل ځای ولګوئ. اوس دا د میث رول دی چې کله یو فریکشن کې زموږ سره نمبر وي او دا کله ډینامینیټر کې دا نامینیټر ته خیژو نو دی به صرف پاور چې دی دا به انورس کېږي الټه کېږي به که پلس و ماینس کېږي که پلس و ماینس کېږي به که ماینس و پلس کېږي. دغه شان که پاس څه وي لاندې راولو نو هغه به دغه طریقه کېږي که ماینس و پلس کېږي به او که پلس و ماینس کېږي به. اوس دا لاندې پلس دی دا چې پاس وخېږي دا به ماینس شي. بیا ګورئ ښه 2 په خپل ځای کراس. اوس د میز کې بله یو فارموله چې کله بیسونه یو شانته وي بیسونه نو پاور به یې موږ جمع کوو. دلته هم بیس 10 دی او دلته هم بیس 10 دی. دې نه یو راواله پاور به یې جمع کړي. دا ماینس 15 دی او دا بل دی ماینس 3. بیا مزید مخکې ګورئ 2 کراس 10 پاور. اوس ماینس او ماینس پلس کېږي خو علامات به د ماینس لګي نو دا به شي ماینس 18 او دغه شانته دې سره دا کې جي را روان دی. دا به زموږ سره جواب راشي 2 کراس 10 پاور ماینس 18 کې جي. دا زموږ سره ریزلټنټ جواب شي کوم ریکوایر زموږ نه غوښتله. ښه اوس اسایمنټ نمبر 1.4
په دې کې وایي smallest bird is the bee hummingbird male measure only 0.057 meter. Convert this number to standard form and write this number in millimeter. دا اوس موږ له smallest bird راکړی دی چې هغه ته وایي hummingbird. hummingbird تاسو پر سکرین باندې ښکاري. دا زموږ سره امریکن یو مرغۍ ده چې تقریبا د دې ماس زموږ سره برابري د ټونه والا د 18 ګرامه پورې د دې ماس وي. او بل دې ته د همینګ برډ د دې نه جوړ ځکه همینګ وایي هم نه دی همینګ وایي چې کومه دی ګونګونانه مطلب د ځان سره سړی ګانه مانه وایي که نه اواز کوي دی ته ګونګونانه وایي. نو دا مرغۍ داسې ده چې دا کله فلایټ کوي الوځي که نه نو دا چې کومه دی دا وزرې د دې دا داسې ویدي که نه چې دا په 360 ډیګري انګل باندې دا روټیټ کېږي داسې. نو دا اواز د ځان سره کوي د دې د وجې نه دې ته وایي همینګ برډ. بل د دې مطابق دا هم دی چې یاره دا چې کومه دی نو د ځمکې نه تقریبا د 8 نه والا د 10 میټره پورې پاس جاله جوړوي او دا چې کومه دی په کال کې صرف 2 ټایمز چې کومه دی ایګ اچوي که نه. دا یو جنرل هسټري ده د دې همینګ برډ ده. دا اوس یو په سټینډرډ فارم کې لیکل دی بل دا ملي میټرو ته اړول غواړي. میټر یې راکړی دی ملي میټرو ته اړول غواړي. نو اولنی چې کومه دی په سټینډرډ فارم کې به دا موږ داسې ولیکو ګوره 0.057 میټر دی. دا به سټینډرډ فارم ته موږ په پریویس لیکچر کې هم دا ویلو چې دا پوینټ به موږ اولنی نان زیرو ډیجټ ته به راوړو. دا به شي 5.7 کراس 10 پاور. اوس مې ښی سایډ ته 2 انسي وړی دا به شي -2 چې ښی سایډ ته وړی ماینس کېږي به چپ سایډ ته راوړی پلس کېږي به. نو اولنی دغه خو زموږ سره جواب راغلی چې 7.5 کراس 10 پاور -2 میټره. دا موږ ساینټیفیک نوټیشن ته واړو. اوس دویم وایي دا ملي میټرو ته واړوئ. نو موږ ته کنورژن فیکټر معلوم دی چې 1 میټر په ملي میټر کې دا برابر دی د 1000 ملي میټر دا برابر دی. دا کنورژن فیکټر دی. اوس به موږ داسې وکړو چې زه دا میټرو کې راکړی دی ملي میټرو ته اړول غواړي زه به میټر ولګوم دلته میټر او ډیوایډډ بای 1 شم لیکلی لاندې دغه شان دلته دا میټر کټ کول غواړي د میټر به دلته ولګوم او ملي میټر کې ماته راوستل غواړي دا به پاس ولګوم. اوس چې د کوم څو میټره دي دا موږ چینج کول غواړو دا 5.7 کراس 10 پاور -2 میټر دي دا چینج کول غواړي ملي میټرو ته. نو کنورژن فیکټر کې به موږ ولیکو په یو میټر کې زموږ سره 1000 ملي میټر دي دا به دلته ولګو. ملي میټر آلریډي شته او د میټر سره دلته 1 دی دا به خپل ځای باندې ولګي. دا میټر بل میټر سره کینسل شي دا به شي 5.7 کراس 10 پاور -2 او دا به شي دا شم لیکلی چې 10 پاور 1000 مان سره برابر 10 پاور 3 برابر دی 1 کراس 10 پاور 3 او ملي میټر په خپل ځای ولګوه. یو داسې کار وکړم دا 10 پاور 3 دی دا 10 پاور -2 دی چې دې نه -3 جوړ کړم جسته به کینسل شي دا پوینټ به زه د ښی سایډ ته یو بل راوړم دا به -3 شي دا به داسې شي. ګورئ دا 5.7 دا پوینټ نه دی دا یو دلته راوړه نو دلته به شي او کراس 10 پاور دا -2 یو مې بل راوړه -1 شو -1 او -2 -3 او کراس 10 پاور +3 ملي میټر په خپل ځای ولګوه. اوس دا 10 پاور +3 او -3 دا یو بل کینسلوي هم که دغه هم دی او بیسونه دلته یو راوله پاور بیا جمع شي چې په 10 پاور -3 داسې شولی 57 کراس 10 پاور بیسونه سیم دي پاور بیا جمع شي -3 او +3 پلس او ماینس نو دا به داسې شي. ګورئ 57 کراس 10 پاور د 3 نه چې 3 کې 0 راځي او د هر شي پاور چې د 0 نه علاوه واخلي نو هغه به د 1 برابري نو دا به ما سره راشي 57 ملي میټر دا به زموږ سره ریکوایرډ ریزلټ راشي.
دا وایي چې the distance from Peshawar to Lahore through motorway is 589 kilometer. Convert this number to mega meter. د پېښور نه لاهور ته چې کوم موټروی باندې ډسټنس دی دا دی 489 کیلومیټره. نو ډسټنس موږ ظاهرو په ډي باندې دا به شي 489 کیلومیټره. دا په موټروی باندې د پېښور نه لاهور ته ډسټنس دی. وایي دا نمبر میګا میټر ته کنورټ کوي. دا کیلومیټر دی که نه، نو دا څه ته بدل کوي؟ دا میګا میټر ته بدل کوي. اول موږ داسې کار وکړو که نه چې کیلو موږ پریفکس کې ویلی دا 10 پاور 3 برابر کیلو. دا په کې باندې موږ ظاهرو نو اول دا نمبر دا کیلو نه دی، دا پریفکس کې ولیکئ، دا دې ته واړوئ، دا به اوس داسې شي. ښه ډي به زما سره شي 489 او دا کیلو مطلب دی کراس 10 پاور 3 میټر په خپل ځای باندې ولګوئ. اوس موږ نه غواړي میګا، او میګا زموږ سره برابر ده د 10 پاور 6. اوس په دې کې زموږ سره 10 پاور 6 پیدا کول غواړي. نو آلریډي دا 3 شته دی، خو 3 ماله دا ډیسیمل پوینټ داسې یو ځای ته راوړو غواړي چې 3 په دې کې پیدا شي. نو که زه داسې کار وکړم که نه، ډیسیمل پوینټ زموږ سره دلته دی، دا زه راوړم دلته دې ځای ته. نو 1 2 3 درې مې راوړه، چپ سایډ ته مې راوړه، نو دغه به شي، دا پلس به شي، دا به اوس دومره شي، دا به شي 0.489. دلته موږ سره راکړئ کراس 10 پاور 3، لکه چې ډیسیمل مې درې نسي چپ سایډ ته راوړه پلس به شي، یو 10 پاور 3 دا دی، دا په خپل ځای ولګوئ. اوس به ډي زموږ سره راشي ډي از ایکول ټو 0.489. اوس دلته بیا بیسونه یو شانته دي، نو بیس به ته یو راوالو، پاور به یې جمع کړو، نو 3 + 3 6 به شي، 6 میټر به شي. اوس ډي از ایکول ټو 0.489 او 10 پاور 6 موږ سره د میګا برابر دی، دې په ځای ولګوئ میګا او میټر په خپل ځای ولګوئ. دا زموږ څخه ریکوایر ریزلټ راغی. Assignment number 1.5 we calculate the distance from Peshawar to Lahore in millimeter. د پېښور نه لاهور ته دا ډسټنس معلوم کړئ، د پېښور نه لاهور ته په میلیمیټرو کې دا ډسټنس څه کوي، دا معلوم کړئ. نو آلریډي په اګزامپل کې خو موږ له راکړي دي که نه چې د پېښور نه لاهور ته ډسټنس څومره ده. پېښور نه لاهور ته دا ډسټنس په کیلومیټرو کې موږ له راکړی ده، دا د 489 کیلومیټره. دا اوس میلیمیټرو ته موږ له اړول غواړي. نو اول خو موږ داسې کار وکړو، دا کیلو پریفکس دی دا به ترې ختم کړو. نو ډي به زه ولیکم، ډي از ایکول ټو 489 کیلومیټر شوله. ډي از ایکول ټو 489 د کیلو مطلب دی 10 پاور 3 میټر شو، میټر ته کنورټ شو. اوس دا میټر میلیمیټر ته کنورټ کول غواړي، نو کنورژن فیکټر به تاسو ولیکئ چې 1 میټر نه دی، دا زموږ سره برابر وي د 1000 میلیمیټر برابر وي. ښه نو اوس ګورئ، ښه میټر دی، دا ډسټنس موږ لا په میټرو کې راکړی، دا کټ کول غواړي میلیمیټرو ته اړول غواړي. دلته به تاسو میټر ولګوئ، د دې لاندې به 1 ولګوئ، ضرب دلته دا میټر کټ کول غواړي، نو میټر به دلته ولګوم، او میلیمیټر ته کنورټ کول غواړي، دا به پاس ولیکم. ښه اوس ګورئ، دا ډسټنس په میټرو کې موږ له راکړی ده څومره ده، دا 489. دا به دلته په دې کې زه ولیکم لږ داسې، دا به شي 489 کراس 10 پاور 3. صحیح شوله. دا اوس میټرو ته کنورټ کول غواړي، نو میټر خو په دې میټر سره دا کټ شي. صحیح شوله. خو اوس دلته چې دا کوم ډسټنس موږ له راکړی ده، دا خو ما د دې سره ولګوله، میټر دلته شوله، او دا کنورټ کول غواړي میلیمیټرو ته. نو میټر خو آلریډي دلته ما ولګاوه، دې د ضرورت نشته دی، دا میلیمیټر دی، د میلیمیټر سره چې کوم ویلیو ده که نه، دا به دلته ولګوئ. میلیمیټر زموږ سره څه دی 1000 دی، دا به دلته ولګوئ. اوس دا میټر نه دی، دا به د میټر څخه کینسل آوټ شي. دلته څه پاتې شو 489 او کراس 10 پاور 3 شو،
او دلته دی 1000 څه شي کې کراس 10 پاور 3 او ملي میټر په خپل ځای ولګوئ. اوس به شي 490 په خپل ځای ورغوي. بیا دلته بیسونه یو شانتني پاور به جمع شي. 3 + 3 6 راځي نو ملي میټر به شي. دا زموږ سره 490 ملي میټر 490 کراس 10 پاور 6 ملي میټر دا ډسټنس زموږ سره په ملي میټرو کې راغله. په دې حالت کې فرید ویم ټیک دا کنه ای داسې هم شي لیکلی. دا پوینټ زموږ سره دلته تصور کیږي. دا به زه راوړم اولنی نان زیرو ډیجټ دا به شي 4.89. اوس مې 2 انچ چپ سایډ راوړله نو کراس 10 پاور 2 به شي او دا کراس 10 پاور 6 په خپل ځای دا خپل ځای ولیکئ ملي میټر شو. اوس به شي 4.89 او کراس دلته اوس بیا بیسونه یو شانتي پاور به جمع شي نو 6 + 2 8 ملي میټر به شي. دا په دې ور جواب په دې کې ولیکئ جواب ټیک ده او که دې فارم دلته په دې کې ولیکئ جواب ټیک ده.